د کندوز برېښنا شرکت مسؤلین وایي د تیر 1403 هجري لمریز کال په اوږدو کې شاوخوا 1 میلیارډ او 455 میلیون افغانۍ عواید راټول او د دولت خزانې ته سپارلي دي. د دغې ادارې مسؤلین زیاتوي چې د عوایدو راټولولو سربیره تیر کال ګڼو لرو پرتو سیمو ته د برېښنا مزي هم غځولي چې له برکته سلګونه کورنۍ د برېښنا له نعمت څخه برخمنې شوي دي. د کندوز برېښنا ریاست د خپلو منظمو هڅو او برېښنا ته د خلکو د لاسرسي د پراخېدو په پایله کې د 1403 لمریز کال په ترڅ کې د پام وړ عواید راټول کړي دي. په یاده موده کې ټول ټال 1 میلیارډ 455 میلیونه 1,18,690 افغانۍ عواید راټول شوي دي. د یادې ادارې مسؤلین زیاتوي چې دغه شمېر راټول کړي عواید یې د 1402 هجري لمریز کال په پرتله 4.50 سلنه زیاتوالی ښیي چې یاده چاره د عوایدو راټولولو په برخه کې شته شفافیت په ډاګه کوي. چې دا شمېر د 1403 لمریز کال د عوایدو په پرتله 4.50 سلنه زیاتوالی ښیي. کندوز برېښنا ریاست په 1402 لمریز کال کې 1 میلیارډ 391 میلیونه 15,40,870 افغانۍ عواید راټول کړي وو. په 1403 او 1402 کال کې یاد عواید د برېښنا د بیلونو د مصرف او همدارنګه له متفرقه خدماتو څخه ترلاسه شوي دي. دا یادولو وړ ده چې څه موده وړاندې د هیواد برېښنا شرکت عمومي ریاست مسؤلینو له شیرخان سوداګریز بندر څخه تر کندوز ښار پورې د وارداتي برېښنا مزو بدلولو پروژې د ګټې اخیستنې پر مهال ویلي و چې روان کال به د دغه ولایت پاتو ولسوالیو او سیمو ته هم د برېښنا مزي وغځوي چې له امله به ګڼې کورنۍ له برېښنا برخمنې او د نوموړې ادارې په عوایدو کې به لا نور ډیروالی راشي.